استخانی بزالو منم چې مامله د جیب نه تنخوا ورکي خلکو نه 100 100 روپیا غونډی کړي میاش پس چې مامله تنخوا ورکي استاد جی دا تنخوا دی واخلا خودی میاش کی دیم هفته چټی کړي سما ډیوټي کاوا دا استاد اوجری نو کار دی کور کې د خزه د جواب نه او چې جمعه ترشه امام ته چې استاد جی بیا نوې